محترم و خنزیران و زمانگ در نون رازی پا مجلس کی زمانگ درانم المانه لکا غضب گل خان چشمو دین چشمو زورنده خان کوگچا خان چنگاخ دوی ناستی دوی با پده خبر چه نسوار سی شده تاسو تا خبری اوکی دا به در ته زه ووایم چې نسوار څه شی دی. نسوار د چرګې د غولو په شان شنه پوډر دي چې د نسواریانې د خولې په سوړه کې نشې دپاره اچوي. تاسو به لیدلی وي. بلکل د ټیک خبره وکړه. نسوار په دوه قسمه دي، یو تور دی او یو شنه دی. تور نسوار داسې دي لکه د وضو پچی، او دا شنه نسوار خو خالص د چرګو غول دی. ما خپله درې کاله نسوار کړی دی. ډېره ښه نشه ده، بلکل خرچه نه لري. پوڼی په دوه روپۍ ده. بلکل د نسوارو خو ګټه همدا ده چې په ریټ کې ارزانه دي. او نو نسوار خو ډېرې ګټې لري. ګټې خو ډېرې لري، خو دا دوه ګټې ډېرې لوی دي. یو دا چې د غاښونو صفایي ډېره کوي، او بل دا چې که نه په ریټ کې ارزانه دي. مړه صبر شئ، ډېرې خبرې خو لا پاتې دي. دا چې تور نسوار ډېر بازار لري او کشنه نس دا به درته چشمو صاحب وایي. ما ته څه پته ده، زه خو نسواري نه یم. ته خو د نسوارو ټیکه دار یې که نه. ته راته دا ووایه چې تور نسوار ډېر بازار لري او کشنه نسوار نن سبا کې. تور نسوار چې کوم دی دا په داخل کې استعمالیږي، او دا شنه نسوار چې کوم دی دا په پیکټونو کې بندیږي، او د تحفې په شکل باندې دا خارج ته لیږل کیږي. دا اوس زمونږ د نسوارو په باره کې بحث. څو زه خفه په دې یمه چې دا د نسوارو ګوتۍ د دوه نه ولې په درې شوه، چې دا څه چل دی؟ زما کوشش دا دی چې دا ګوتۍ په دوه شي او بس.